بسم الله الرحمن الرحيم. कम से पूर्ण दस वेलो इंसर्ट क्लोज इंसर्ट हम कम से पूरा वेलो नने शुरू को इंसर्ट हसलन वही इजाफा कौल था सही था यौशेरा वस्तुल था देखी अवल मुंसर दे पेज सही था पेज के मुंसर कवर पेज दे कवर पेज चीज तो पारे इस्तेमाल ही मसलन मा मा यो किताब लिखो आ किताब की दोनों लिख ली दो मसलन डेर लस वरक यो किताब मा जो को नो गो डेर लस वरक शु ज्यादा दिन पे डेर लस वरक दे फिकर को मा उस जवार अंदर तो यो कवर जोड़ कम यो तो सी वरक जोड़ कम कि किताब पर सर बानी रही पान कड़े का ना दे वरक पर सर बने आगे के खपल नुम लिखम दे किताब मालूमात लिखम दे द फारम तास दे नहीं इस्तेमाल को कवर पेज जोड़ और वाड़न सही ना देखिए तैयार डिजाइन नम शरी दा डिजाइन दे खवाख दे दा दे खवाख दे दा दे खवाख दे ज्यादातर खालक सादा स्टाइल इस्तेमाल है ज्यादा ना रंग रोहन दा शान इस्तेमाल है मसलन जमा पर नजर बांधे मा और फर्ज मिसाल दा वापस ये दाम दे खस डिजाइन दे दा तो दे सुश दा दाम का डिजाइन दे पर इस क्लिक को दा सुगर कवर जो सुल दो पाला लान ने खुल किताब दे बन खबर दे पहले तो मसलन राजी कंपनी न्यू लिखे उसमें को कंपनी ने दस सिर कम कजावत कजावत एजुकेशनल इंस्टीट्यूट डाल को दे ना बराबर क्लिक कम आठ राइट कम यूरिक्शन डिक सेव शी सही शुम दाम चुली कवर शी लेकिन साइज माइज दशयन मुहार्त क्यों था फर्क न दे दामी दोनों को ये अंडरलाइन मुतवर कुछ लिखा है सच यार अंडरलाइन सही नहीं करी दाम दे दे अंडरलाइन शॉर्टकट की कंट्रोल यू दा सही है अब बोल दिल का टाइटल जरी कम चमसरन एमएस एक्सेल फंक्शंस एंड फॉर्मूलास दा दे दिच्छी दा का टाइटल ले बके साइज में तो सेलेक्ट कर ले जा साइज वर्कआउट है कौन होता ची दा यूज़ है इशू से दोनों तो नाम राइट क्लिक को एमएस में सेट कर दिखा यान में से सेलेक्ट को मैं सेलेक्ट करूं और गए को जो जे जे शीत दरे पदे दिन लान दिन आलम देखिए सब टाइटल छेदी सब टाइटल दे पे क्यों टाइम फंक्शंस सहिष्वा आओ बल छेद मुसरा फार्मूलास सब टाइटल बन पूछ वे दाखो मुमी टाइटल दे देखिए नूर सो इनवान ना देखिए यो इनवान द फंक्शन दे अब इनवान दे शीरे द फार्मूला दे दल दागा कम यूजर चमंग इस्तेमाल करे मतलब दा दागन मालूमात जो कलम गए इंस्टॉलेशन को ऑफिस बना के आगे दल तरह से भी जिंदा चेंज को लेम शीत दल तरह शुरू दाल मालूमात चेंज के दिपसा मंजूर का मोहम्मद इस्लाम साहिब ज़्यादा नूर बता शेर जी और दा एम आई एस मोटोरी को मिडिल इनिशियल ओके क्लिक कर दा तक वाले चेंज हम के कनेडी प्रकार भी खिलर का दल दची शेर है दल दा आत्रा दे लिखवाल नंबर आज दा दा किताब चा जोड़ कर दा जो तुम सीधा मां जोड़ कर दा जमानो ना का शेर दा बोतु लिखे सही शुम कम काल के जोड़ कर रे 2000 लास्ट की फर्ज मिसाल सही दा नो दा चकल तो प्रिंट के दा वरक पे सर बने उतार के और दा नोरे सा किताब दे कवरे शो लोगो न वडे त मसलन जरा न द चीशे में शेप न वागस्त शेप के मसलन दा शेप में वागस्त दसे ए दल त मिला वस्त अ दा हम स को म दे मैं सरवण चले जर खे सख करश मैं स कंट्रोल इवन छे की मैं स जी साइज मतलब जरा दसे गलत कम चले जा दा शेप मतलब जसे गलत कम चले जाए ज्यादा शेप सही शुआ नो सका हम देखिए तक वाले शी लोगो रावड़े जमचे तशे फिल था पिक्चर था पिक्चर दिशार जी की उसी पर जिम्साल जरा अगल में पिक्चर बजा फिकर कौन ची मास रा नहीं देखिए भाई अकाउंटिंग इमेजेस पर जिम्साल मात शिवा अस्तम दस फिकर कच्ची दास मंगल लोगो था पर जिम्साल मंगल लोगो दाखशेरे किताब मेरा वापस नजम लोगों
دا اوټلاین مو تاسو کوم نو اوټلاین دا مته دی سو ګورم ډېر ښهسته ډیزاین جوړ شو دا چې کله پرنټ کې برستا د انسټیټیوټ نوم دلته د لوګو ده او دلته لاندې چې دا ټایټل دی پکې او دلته کار لیکل شوی دی پکې دا مو چې تاسو هغه کشي صحیح معلوم شي ایر اصلا شارټکټ غونډه راځي ها که زه ټولې کوم مثلا 2012 نو سره راځي سره 12 راځي خبر کوئی شوی هغه ځکه کار کونج کې کدی خو کې چې اوس ماده خو کو به فل راځي نو دا چی شو مونسره انزرټ کې مونسره کاور کچېری به ته یو ډیزاین جوړه مثلا کنټرول ان می کلک نو ډاکومنٹ نو هغه پیج نه راځي ها کنټرول ان شي کې نو ډاکومنٹ راوړي دلته سره د بار ټایټل کې مونږ ته چی شو ټولې کوم ملي کې چې مثلا Microsoft Word 2010 step by step صحیح شو ویډیو لرنینګ یا مثلا صرف لرنینګ ته مې ځکه دا خو ویډیو نه دی لرنینګ ته لیکو دا مې کنټرول ایمیس راوړ سایز مې ته شي کړل ځم او هغه مې کوم او که داسې شي دا په ځم بیخي خسته شي تل شو ډیزاین سټایل ته خو خپل دا ماته په دغه ډیزاین کې وخه سایز مې تل کم کړ لرنینګ بس ته صحیح شو دا نو ته واه سلام دې ډبل کلیک کړو دلته راځم څه کوم ټیکس باکس مو واه سلام ټیکس باکس مې درسم کوم مثلا اومینه کې قضاوت صحیح شو ایجوکیشنل انسټیټیوټ دا نو ته لیک کنټرول ای سلیکټ مې سایز مو تاسو کو غاټ مې ته دا نو ته بولډ مې کو کنټرول بی باندې دا نو ته تو لیکو دا اوټلاین څه کوم نو اوټلاین دا شو فلاین لره کوم ورته بل دلته لاند راځم دي ځکه مثلا کولی شي لوګو مړه د قضاوت دي ځکه فرض مثال شی تلانه بیا مثلا دا واغست د سیمې لوګو راوړل یو ډیزاین ځان نه جوړه اوس ډیزاین جوړو په ډیر وخت وړي کنه اصل خلک ډیزاین کوړ کې نه جوړي مثال مې ته وایلې مثلا دا لوګو مې کې دا وسته اوس دا غواړي تخپل داتا ته مشه په کاری کې دا سیف کې کمپیوټر کې په هیڅ د یو کور پیج باندې نو راځي انزرټ انزرټ چې راغله دلته کور ته چې راغله ورته وایي دا ټول سلیکټ کنټرول ای کلیک کوي چې کنټرول ای کلیک کړل دا راشي چې سلیکټ نه کی کا نه کی ځکه سیو سلیکشن ټو کاور پیج ګالری د چا په نوم باندې مای اون کاور پیج صحیح شو اوکے کلیک کړه اوکے چې دا نور معلومات کی اضافه کوي نور اما خوانی خبر نه خاص شي نشته کی اوکے کلیک کړه اوس زه کنټرول ان کلیک کوم نو ډاکومنټ وا غستا ته کاور پیج وکړل دي دلته چې کله راشي ګوره هغه تیار شته بګي my own پنو باندې ولټم دا غلې my own پر کلیک کا ډایرکټ کی راځي که چیرې غواړې دا ختم کړي موف کی دا کور پیچ لاندې تاسو استعمال کړی دی پر کلیک کا شو نو نه خاص خبره ده کې نشته که صحیح شو بلینک پیچ هپې کی ترڅ کوي خالي صفحه دروړي او پیچ بریک سکار کی مسند ته ځلې کړ کوم غواړې دا صفحه دې کې قطع کړي هغه سکی برکی دته بل څه پیډه دا چې جوسی بګي ټیبل لږه نوستا ټیبل ډیر مهم موضوع د دفترونو کې زیات استعمالېږي هر ځای کې چې تکار کې اداري بش کې ټیبل تان یعنی اداري بش کې ټیبل 50% د دفتر کې ټیبل استعمالېږي 50% د دفتر کې تکار کې ورډ پروګرام نه ټیبل استعمالېږي مثلا کوم مکتوب لیکي چې ټیبل نه استفاده کوي کوم پیشنهاد لیکي که مثلا پندیشا کلا ریزس وګلی کی فکر دې ټول شاند په مونږ چې استعمال ټیبل که مثلا د کاروندانو جدول جوړای کو ورډ پروګرام کې سو د ماش راپور جوړای نه ټول لپاره مونږ ټیبل استعمال ټیبل چې د چشنه جوړ شوی د سیلم نه جوړ شوی خانو نه جوړ نه صحیح شو د عمودي خانو مجموعه ته کالم ورکیږي او د افقي یا سیلونو مجموعه ته راوي کی صحیح شو دا په دې نو څومره را څومره ټیبل چې تاسو پکاره دغه تاسو ورته د خپل دي نارمل دلته موږ سره لستانه هغه دي څو ته اته دانه راغانې دي او لستانه کلمونه دي سره ګورو ته اته دانه راغانې او لستانه کلمونه مثلا ما ټیبل پکاره دي د شاګرد نوم پکاره دي اول آی ډی پکاره ده نوم پکاره دي مثلا والد صاحب نوم پکاره دي پروګرام پکاره دی فیس پکاره دی څومره پټ کړي او څومره پاتې وو دانه کلم مت پکاره دي ګور یو کلم دو کالم درې کالم سلور پنځه شپکو سو د راغانې په کار دی راغانې ته کولی شي رښتیا زیات دي کې فرق نه دی نو زه څه کوم په دې میکلیک وکړم په دې میکلیک ګل تر ازم لیکم سټوډنټ آی ډی بیا مې ام پټه کولی شي یو خانه بل خانه ته لاړ شي ام په ایرو کې باندې کولی شي صحیح ده بیا لیکم ته سټوډنټ نیم بیا مې لیکم مثلا هغه رښتیا پروګرام
اغن اخا والد سنو مثلا مو لیکي شي فادر نيم صحیح شو او بیا موږ ولیکي شي پروگرام بیا موږ ولیکو فیس بیا موږ ولیکو پیډ او بیا موږ ولیکي شي بیلنس څومره باقی پاتې کوړې دا ټیبل څنګه غټ شي ایروکی باندې بیا نه کیږي ایروکی سکے یو خانه نه بلبلی خان تب بوي تب سکے زمونږ دا راغان سکے زیاتې نو دونه نکل موږ نو سکو مدا ټیبل موږ سٹور سلیکټ چې سلیکټ کو همیشا زیات کوشش وکړه چې ډیزاین یې ځکه ورډ پروګرام کې ځکه مهم شی ډیزاین دی چې په ډیزاین کوئی نشي غټن غټن نه تمامي کې تا دغه داسې سات کنه فائدہ نه لري خلاصا ځکه هر ځکه چې تا د ډیزاین په کاری نو دا مې سلیکټ کړ دسی داسې دا بیا سلیکټ کړ راغلم د چیرته دې ستراغه ما دې کې سټایل مو تور کول شي مثلا ډیزاین تلاش ډیزاین نور سړی مو تور کول شي کوم سټایل ستا خو ټیبل لپاره دی هر ډیزاین چې خو خو خدا چې اوس کم ځتا سلیکټ هغه د ډیزاین تور کړی پاملې مکمل ټیبل تر راغی نو د نورو ستا کول شي مثلا څومره انټری چې کې راستا خپل خو خدا انټری دی نه دا خسته ډیزاین جوړ شو بردل تر شو لیکه دا چې ولي مثلا ولي په 2010 ایئرز سټوډنټ ریکارډ کنټرول ای سلیکټ کا بولډ کا سائز نه کړو صحیح شو دا کلوز کا پرند کال دا دفتر کې ځکه چې په کاري کې سنتر څنګه شي دا رپو دي ښه دین وروسته دلته ګور ما ته ویلي سو د کلمې د مونږ سره تقریبا لسنه کلمې د اتلا نه راغلي او کچیر تا زیات په کاري زیات خو د مونږ سره نشته د لپاره به مونږ ترازو انزرٹ ٹیبل ترازو انزرٹ ٹیبل کی تبخر کو حق ولش مثلا ما تا شل کالم پکار دی او دو دانی راغان پکار دی یا شل دانی راغان پکار دی انٹر کلک کر چزم مستا ہو گئی امونا رپی دا ہویو بل خبر کچیر تو غاڑی خپل پخوا خبر نی را جوڑ کی خپل پخوا خبر نی کالم جوڑ کی دیر بار مون سرا شارٹ کٹ دا چ پلس سکی دم ترا چی صحیح شو او دا ماینس ماینس سکی دا کالم اندازه دا چې څومره اندازه دا کالم ته غواړي مثلا ماته یو کالم پکار دی سټوډنټ آی ڈی دونه پکار دی بس پلس کلک کا یو دا چې شي کو کالم ماته جوړ کو بیا په کالم پکار دی سټوډنټ ټایم دیز پوری راته کوم بیا بل ماته پکار دی مثلا فادر نیم دیز پور پکار دی بل ماته پکار دی پروگرام دیز پوری بل فیس چون کم دی دونه ځای ته غواړم ته مثلا بیا څومره پیډ شوه دی دونه ځای او څومره مثلا بیلنس پاتې دی دونه ځای هغه دی انټر کلک کا چې جوړ شو درنه ټیبل جوړ شو اوس کولای شي دا سلیکټ کی او لاړ شي د ډیزاین نه ډیزاین نو خسته ځای نه توه مثلا دا ډیزاین ته وابسته دا دی واه هر څه ډیزاین سره وخت دی صحیح شو دا چې چیر ته کسٹم ټیبل خپل په خوا باندې جوړو غواړي بل زرا غلم انسرټ ټیبل کې ګورما ورته لسو کما ته پینځه دانه او دانه کلم پکار دی او یو دانه یو دانه راغانه پکار دی کچیر تا پدی باندې کلک کړی چې فکس کالم ویت فکس کالم ویت پدی باندې چې ټول کالمونه اندازا دونه وسی ار څه چته پتا یې نه دیس کې ستا په لکه خلا صحیح شو خوخه خبردار چې اټو انتخاب کې اټو کې انتخاب په ټول تا سیم یو اندازا ورکړي صحیح شو نو کې کلک کړو سورا ټول کالمونه ته یو اندازا ورکړي ته کولای شي مثلا دا کالم زما ورورا دونه پکار دی بالکل صحیح ده دا غټي لګځه او بالکل دا دې لګځه د خطر وړم دا پروگرام هم صحیح دا فیس لگ زر کم وسی او پیٹ کم وسی او پمڈی شکر وانی دا بلا دیز پورے صحیح خپل کسٹم کولے شی دا می سلیک کو ڈیلیٹ می کو بل اور بسی کچیر تو غواڑے چھ مطلب وای چھ نا ار ٹو فٹ ٹو کنٹین پینز کالا ما دو دا نی راگانے خو ار ٹو فٹ ٹو کنٹین ار ٹو فٹ ٹو کنٹین پدی من چھ سمر لکھل دی دا ما کا اندازہ وانی زمان کالم سکا فٹ کر او کلیکل د زیاتی کالم مزه دی کټی دی او لیکل کمی کالم سکی مثلا او کلیکل او چون ټیکس نشته دی د یو حرف په اندازه باندې سایز تور کړه که زه تو لیکم چې سټوډنټ آی ډی ګورا دمدا په اندازه غټ شو کچیر زه تو وایم چې مثلا سټوډنټ نیم ګورا د سټوډنټ نیم په اندازه باندې سکی کټی دی کچیر تم فادر نیم ګورا دا غټ دی دونه غټ شو په دې شکل نو او اور پسیبل شي دی کواله تور ته چې نا ا ټو فټ ټو ونډو ماته دا ونډو د دې په غنه د ور ډاکومنټ سمړه دا دونه ټیبل پکار دی نه دی نه زیات اوسې او نه دغه نه کم اوسې او کې کلک کما غندا دا بل اور پسې دې مون سره دا اندازه ګور زه همیشه ولي کم دلتا چې بیا را شم بیرته چی کی بدلی ګره باندې ته به چیرې زه څومره ټیبل چې جوړو ما غاز ما کلمونه ونه نه زیات دي اما و کلم اس ما فکس دي نو غواړي دا اندازه کمپیوټر ځان سره سیف کی نو دلته ګوري اپشن دی پنوند ریممبر ډایمنشن فور نیو ټیبل دا ډایمنشن دا اندازه چې زه درکوم دا همیشه چې زنه ټیبل جوړوم ځان سره څه کا په یاد وساته
کمپیوټر ته نو اوس کمپیوټر موږ تاسو نه زیات خوښیږي ګورو تا اوس دا موږ ته ولیکو اوس زه بیا دا کلر ریموف کوم بیا تر ازم سر نه ټیبل انسرټ کوم ما هغه اندازه فکس د میموري کې صاف کړو خو شو خبر ما دا دی بل دین لاندې ګورا ډرافت هم دا خو دې سوچ تیار کالمونه او شیانو کچیر ته په خپل ډیزاین جوړای څنګه دی مخکې ما پلس ماینس باندې مو ټیبل جوړو کنه دې کې تاسو سره پنسل نه لکه پنسل غو قلم غو نه غوړې ته پاک رسمول شي اس ډیزاین شته په کار مثلا ورورا ها په دې بل مکلې کوم راغوم زه تم زه خپل ډرا کوم خال راکه اول خو ماته دسی یو نه نه په کار نه یو قلم یو راښو په دې کې ورورا ماته دند سټوډنټ آی ډی په کار ده خیر وسې بیا ورپسې ماته سټوډنټ نیم په کار دی بیا ورپسې ماته دغه فادر نیم په کار دی بیا ماته پروګرام په کار دی او بیا ماته فیس په کار دی او بیا ماته څومره پیټ کړی او څومره باقی پاتې ده په کار دی بل ته وایي چې یار ټاپ مې وه ټاپ مې چې وه امدا اندازې باندې بل را ماته جوړي ته وایي چې یار دغه اول کالم چې ری دا اول را چې دا کالم نه را دا زه غواړم د ډیزاین تور کوم ځکه ټایټل دی ټایټل کې راځي فیزي نه تکول شي ګور ډرا ټیبل چې واغسته فیزي نه تکول شي دا د لاین سټایل وخت دی د لاین سټایل فرض مثال سما اوس فلن دا پکار دی خدا دې پکار دی اندازې سمره اوسې اندازې تونه اوسې رنگ سره کوم تور کې را رنگ انده تور رنگ صحیح ده نو څه ګور د سیم کول شي چې کلیک وکي یو یو هغه تور کې خو کته چې چلو کې شي ته دا ټول سره کې د سیخه راځي ټول هغه پر شي دا ډیزاین شو لاندې ډیزاین ته څه بدلاو مکه مس ډیزاین ته وخت دی دا ډیزاین زما وخت دی خو اندازې سمره پکار دی اندازې دونه پکار ده دا مې د سلیک اے تر دې پورې دا دې پورې او دې ختم دا ډیزاین تور کوم او دې ختم دا ډیزاین ور کوم ورته ما بین کې سره کوم ډیزاین ستاسو وخت ما بین کې مور دا ډیزاین وخت ښه بل د کلیک کوم یو کلیک کوم ګور هغه ډیزاین سکی په دې باندې اپلای کی دا دې پورې اته تا کولې شي رنگ بدل کی ورته دا دې شو صحیح شو بل اې د سیو ځای کې اې سر د خطا کوم یو ځای کې ستاسو مشکل پیدا شي دا دا کلمونه باید یو کلم وشي زما ته څنګه پکې دا غلې مې نه ایستګه دې نه ایستګه دا یو کلم صحیح دو کلم ختم پیو کلم کې صحیح شو دا دې لپاره استعمالي پین خو پیږي چې رنگ د کوم ډیزاین څخه خوښ دی بل دې ته دینه مې کلیک لري کو او راغلم دا سلیک کو کچیر غواړ دې ته کوم شیډو ورته ورکی پور لاندې سورې شیډ څنګه ورته ورکی زه تم چیرې شیډ زما دا شیډ خوښ دی ها بارډر ماډر تیار جوړ شو ډیزاین نه غواړ کنه غواړم وې دې تاسو صحیح شو او که چې دې ډیزاین نه استفاده کړه ډیزاین ټول ختمي دي صحیح شو او که ته چې نه نو واړه نو بارډر بارډر ختم شو زه زم چې نه ورکوې دا ډیزاین زما خوښ دی دا شو دا ډیزاین ته ورکو سټایل د کوم یو خوښ دی زما ورته ورو سټایل کې مې فرض مثال دا سټایل مخ وخت دی دا نو دا واپس کواړې دې هډ ان رانه دا هډ را دې هډ را دا بل اول را تا نظر ډیزاین ورکی بده کلیک کړه نظر ډیزاین ته ورکو کچیر واړ دا ټوټل را نه دا ټوټل را لاندې لاندې راځي مثلا اوس ته کې ما چې لیکل نه لیکړي مثلا سټوډنټ ټرین پروګرام فیس پیډ او بیلنس مو ټول لیکو دا مو ټول لیکو او را نه لاندې دلته مې شو ټول لیکو سټوډنټ آی ډی مو ټول لیکو او دلته مې خړ ډیر انټری وکړ اوس ټیبل مې ټول سره کزه غواړم دا ټوټل را نه دا د دې لپاره ډیزاین ورکوم ټوټل را دا راته لیکي دا ګول د ډیزاین ورته وایي صحیح شو پاندې شکل باندې زغواړم باونډډ بارډر لري ګوره تلته یو یو رقم سټایل په دې کې اپلای کیږي تاسو ګوره لیک شیټ باندې ورکې ورته دا کزا کو سټایل بدل کما بیا خر معلومیږي تاسو ګوره باونډډ کالم اګوره دا ګوره ته خپل اپلای کیږي په فرست کالم دا اول کالم نه دی چې څلور ډیزاین ورکا اول کالم یې سره ډیزاین ته ورکو دا شیټ سره معلومیږي چې لګیږي کله چې یو سټایل ته بدل کیږي شي خسته معلوم شي ګوره فرست کالم یې ویني اوس سټایل ته ورکو اوس سټایل لري شو درنه لاست کالم ته ډیزاین ورکړه لاست کالم ته لیکو ډیزاین ورکړه اوس ما خسر ډیزاین ورکړه بیرته می سلیکټ کړم نه نه دمه نه می دا وخت نه می دا وخت نه می دا وخت باونډډ کالم ته یو باونډډ را دی باونډډ کالم د څه ګور ټول کالمونه باونډډ نه لري کړل نه پر صورت دا ټول سټایل لري کم سټایل ګور د کرکټ ټیبل سټایل اپشن کم سټایل د وخت وخت له وخت نه لري کوي دا موږ سره ټیبل کې چی شي کچی ردا تخپل ټیبل ڈرا کې یا رسم کې بل موږ سره ګور کنورټ ټیکست ټیبل دی لکه چې تاسو سره ټیکست لیکلی مې سټوډنټ ټایم کاما شاګرد نوم کاما پروګرام او بیا ورپسې ما سره کاما فیس کاما پیټ صحیح شو کاما او بیلنس زه غواړم دا چې څه بدل کوم ټیبل ته بدل کوم کنټرول ای وکړ کې ټول بسره کې صحیح شو دا چې کله سلیک کوم لاړ بشي ټیبل ته ګورم آپشن خپل شې شو نو زه هم دا ټیکست ټیبل ته بدل کنو
کمپیوټر سکی اکامی ته ګوري د کامی په اندازه باندې مت کالم نه خپل سکی سلیکټ کی کچری کاما ورنکو ټول یو کالم فکر کی نو زه کوم په دې مکلی کو کومه ته ګوره تا نمبر اف کالم سود نه دی کی پنځه د چی شي په اساس باندې زه کتا کامه استعمال کړم صحیح وا نو بل سره کوم واړی دا ټیبلز ته اټو فټ شي فکس کالم وچ شي فټ ټو کنټینټ شي فټ ټو ونډو شي څنګه شي ځکه دا ماته fit to window ka number of row wali nishtar is ka mor data me kalen na bakena okay click ka usata ugar aisa table jod ka khul ke tara selesh be us tagan ala ne musar dai excel program na chishara usal gwale masal yo table ta jode delta intakale us aslan table jod ul da param ta excel program istemal ho okay chi word program ki zarurat chi bij namang istifada ham kawle shu nazara agam chirta padi me click excel program wale خدا دې راغ ایکسل پروگرام راغ موږ لیک سټوډنټ آی ڈی صحیح وې سټوډنټ آی ڈی بیا موږ لیک سټوډنټ نیم بیا موږ لیک پروگرام بیا موږ لیک فیس صحیح شو ا یو دوه درې سلو پینځه اصل موږ لیک اسلام خان بیا موږ لیک جان بیا موږ لیک سلام بیا کمال تر دا ټول موږ سره چې وای دا ټول موږ سره ڈی آی ٹی وای کافی ټول څومره دی کولای شي فنکشن استعمال کی فارمولا استعمال هر څه کولای شي شیشه موږ ایکسل پروگرام کې ویل شو ټول کار نه کولای شو بل دا د کالم دا د ټیبل اندازې مې دي نه سکوم نږدې کوم ځکه کې نږدې نه کې بیا ډېر خراب معلومیږي دا و صحیح معلومیږي دی خو کلیک وکړه چې کلیک وکړه ټیبل څنګه راغی اوس کوم زم برا لاړم یو انټر کوم چې ټیبل ملان لري شي برا زم تر ازم کوم سټوډنټ ها زه تر کوم چې کمپیوټر کلاس سټوډنټ ریکارډ दैट वाला मैं सेलेक्ट करूं कंट्रोल ई सेंटर पे मेरा दोस्तों और दैट टाइटल में सको टाइटल में साइज में था रेड को बोल्ड में करो और बड़ा से वो खस्ता होने का तो का तरह शुरू तोली का चाहिए कजावत एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कंप्यूटर क्लास स्टूडेंट रिकॉर्ड कंट्रोल ई कंट्रोल ए साइजिंग रेड का बोल्ड करो صحیح وا د دې پرې دغه ورو حساب ډیزاین چی شو مسه جوش لکه ته د ورډ ایکسل پروگرام نوم ډیټا دلته انتقالول شي د دې پرې ورپسې هغه لاندې موږ سره کوک ټیبل تیار جوړ شي ویډیو بلی دي مثلا تا ته کوم جنتری فارمټ پکار لای په دې ډیزاین کې کوم ډیزاین پکار لای صحیح وا یا فرض مثال دغه ډیزاین تا ته پکار لای فکر دې ما په دې کلیک کړه دا چې شته پر استعمالو تر هغه دلته دې ځکه مو ته ولیکو مثلا स्टूडेंट नेम होता लिखो सही शुवा या से लिखो मतलब मसलन आओ स्टूडेंट नेम लिखो मतलब आओ दर तर राख लम तुम लिखो चाहिए अवाला में आज फर्स्ट मंथ सही शुवा बिया में तुम लिखो चाहिए फर्ज मिसाल सेकंड मंथ या दूसरे में आज बिया में तुम लिखो चाहिए दूसरे में आज आओ बिया में तुम लिखो सलोरों में आज او بیا مو تولیکو مختلف شکلونو کې دا استعمالول شي پنځم میاشت ما تاسو ته تولیکو بل تر اعظم لیکم یا دا استادان دي صحیح شو دلته لیکم ټیچر نیم ټیچر نیم دا نمونه دي مثلا مو لیکي چې مو سر څوک دی اسلام دی بیا مو سر څوک دی بیا مو سر دی خان دی فرض مثال بیا ور پسې مو سر څوک دی جان دے مثلا ہم دے سیدانو او زدا پدی میاش کی مثلا من سرا 100 روپے کی مثلا 0 روپے شو ماشی سو اگست دے نہ دے اگست دے ریکارڈ سن سر ساتھ دی میاش کی مثلا دے 100 کی 2000 روپے شو من سرا پدی میاش کی دے 100 شو مثلا 4000 روپے شو ہم دے سیدے ٹول میاش کی تس کولے شی ڈیٹا یا خاصا ڈیزائن جو مختلف شکل نو بنت دی ڈیزائن نو چیک کولے شی استفادہ کولے شی دا چی شو من سرا مکمل ٹیبل فنش اوس فقط دغه شنه چې درس دونه زیات نه دی دغه وای چې خلاص پکچر غواړي خپل کمپیوټر نه کوم اکثر وای اور په دې کلیک کوم چې دا ستاسو سره مسند اکس مو اوس دا د اکاؤنٹنګ باندې لگا اکاؤنٹنګ ایکویشن چې اسټ امیشن مساوی لایبیلیټی او اونر ایکویټی سره کچې تاسو اکاؤنٹنګ وای بل انزلټ کوم سره کچې غواړي د خپل ورډ پروګرام اکسونه واخلي را دینه هر پروګرام ځان تاسو لري ایکسل لري ورډ لري پاورپوینټ لري اگر ته چی شول کی هغه ته کلیپ آرټ ول کی کچی دا هغه څونه په استفاده کې دی په دې کلیک کې چې په دې کلیک باز وخت کې انسټال دی باز وخت کې انسټال دی نو زموږ کمپیوټر کې دا
انستال شوی نه دی صحیح شو او دا چې کلیک دلته اپشن راځي نو دي کې به ټولې چې شخص په کار مثلا د کار اکس په کار دی د انیمل اکس په کار دی او چې په کار دی هغه کلیک کر راځي او هغه دی فقط کش کې راځي شیپ شکل نه دی مختلف شکل نه دی مختلف ډیزاین کې دا استعمال اول شي مثلا زل تر اعظم فرض مثال ما دا ډیزاین دا واغست دا واغست یو لوګو والی مثلا چې جوړه ده د نورستان د راغلم یو ټاپه جوړه مثلا دا ډیزاین مو تخوخ کو صحیح شو دا مخخ کې دا مې رسم کو او دې کې مثلا خپل نوم لیکل انسټیټیوټ دی مثلا ټاپه راوړه او ډیزاین شو صحیح نه بل یا مثلا بعض جمعتون کې د پام کړی ټلیفون نښانی کنه او باندې ستیر ویسته یو شي مثلا ټلیفون باندې مثلا زل تر اعظم شي کوم دې جنګ راغلم سمبول واغس سمبول مور سمبول تلاغلم دې چې مې شیو کوم مور سمبول د شرغلم ویب ډینګ اخلم اوس اې دلته لا دې ورا شګور ویب ډینګ پونو باندې ویب ډینګس دې کې ری خسته خسته شکل دی برزا بر شرغ زګور مثلا ټلیفون نخان دام دې ایو بل صحیح ټلیفون چې اوس مثلا موبایل اپرین موبایل موبایل سشوي موبایل خدای ورک موبایل نشته بس فکر وکړه چې هم دا ټلیفون دی دا مې شو کو انزرټ مې انزرټ شې کو نو دغه د قضاوت لري کوم قضاوت څه کیدل دا چې سلیکټ کړه سي تاسو هم دې دوی لري ها ته وښه ور ده صرف ځین نو پیګ پیګ نو پیګ نو دا مې سنټر تر اوسه سنټر ته مې راوس دا بل بچ شو کې د شکار بو پجلاو ته براشه د پیچ لینډسکیپ پیګ چې لږ زړه زیات سي عکس غټ شي پیګ او هغه څنګه کې عکس پیګ وړو کې راځي ښه نو دا مې څه نور نه غټ کنټرول او کلوزینګ کلیبریټس باندې څه کیږي دا غټي صحیح شو نه بریکټس مو تل کې خیر دا شو دا چې دې د سکو سایز ته لګ نور غړ کې چې موږ صحیح معلوم شي دا راغې بالکل راغې اوس دنه درست څه کوم زیاتره خلک دلته راځم څه کوم انځر تر هغه شیپ نه واغ شیپ کې مې شی واغ زه دا غمو واغ د سیمې اور رات هغه په رسم کو صحیح شو او هم د سیمې څه چلو کو یو بل مریض نه واغسته په دې شکل باندې د سیمې مرسم کو چې به خپله چریګا پیو واسه شي دې دلته راشي شیپ هغه دا اوټلاین دا اوټلاین ته چرغل دا ویټ نه دی دا ویټ کس مور لاین ته ورشي دې ځکه وته اندازا هغه ټک مثلا اندازې مو ته لاس ور اندازې دوه شو کول شي دا لس نور مټه کې مثلا او رنگ ورته سره خپل رنگ ورته واغس به خپله سور خطرناک چې مطلب به غیر قانوني کار دی او بیا په دې کلیک کې دلته چرغل ویټ مور ویټ کې لاس مو ته ورکو پوینت ورته سو کې لاس پوینت کې ورته او رنگ ورته دي نو دا واخلې صحیح شو او دلته براشي بیا څه چلو کې ټیکس باکس واخلې ټیکس باکس چې واخلو سریکل نشي کولای ځکه دلته بل څه چلو ته کې ته وویل کې چې لطفا صحیح ده ټلیفون خضرا ټلیفون خضرا خاموش نه صحیح ده خاموش نه مو یو دوا درې خطا کې دا مو باندې کې شي صحیح نه نشو دا خبره ډېره جدي ونی سیاسو کنټرول ایمیج سره وړه اوټلاین ته بلاړ شي نو اوټلاین فل ته بلاړ شي نو فل زم ولې دا کار کوم ځکه ک فل ته رنگ ورکم بیا دا ګور دلته اوس دا ځای ښکار کنه ک فل ته مې رنگ ورکا غځې نه ښکار ته ګور شي راځي نو زه ګور نو فل وایم چې هیڅ اسلام نه لري کا لاندو لري کا وتایم په دې خاطر باندې اوس ګور څومره ښه ستاره راغی پرنټر واخله پرنټ کوي د درې جمعتو کې ولاګو خدای ورته اجر ثواب لیکي دا څه کوم دا څه کار نه ټول شت خلکو ته خیر ورسی همدار په دې بیا دې لپاره چې دا خوځيږي نه خوځيږي نه مثلا نامیشه پرنټ کې انټرنیټ کې ما چې نو خلکو ته استفاده کی لړ بشي فایل تا سیو ان سنت بلار شي دا پی ڈی ایف جوړ کی پی ڈی ایف کې وسو تغیرات نه واستلې نشي مثلا د ډیسټاپ کې میسیو کو پبلش نه کلیک کو او دې نه کلوز کا چې دا کلوز کدا خراب هم شي فرق نه کوي هغه همیشه مند پروت نه وایرس وې نه بلس نه بلس صحیح ده دا یو صدقه جاریه ده اوس موږ غلط لیکل نه دي لطفا ټلیفون نه خدرا خاموش نه نه صحیح ده تاسو ګور دا مې کلوز کو دا مې کلوز کو دلته هم سره پروت دی دا څه ګور سمه کا سړي کنټرول کې کلیک کنټرول پیښه کلیک کړئ چې نه ډایرکټ پرنټ کولای شي دا ستا د نن ورځې درس